بسم الله الرحمن الرحیم دا د افغانستان د خلکو د پاره ډیر لوی د افتخار ورځ ده چې موږ یو لوی شکست هغه چا ته ورکړ چې موږ ملک اشغال کړی وو د دې اشغال د پای ته رسېدو سره موږ نیکمرغۍ هېواد ته راګرځو او دا ماته ډیر د خوشحالۍ احساس ده چې زموږ د قربانیو نتیجه موږ ته په لاس راغله ځکه 40 کاله افغانانو ډېرې درنې قربانۍ ورکړې او د دې قربانۍ په نتیجه کې الحمدلله نن وتوانېدو سي ټول بهرني ځواکونه هېواد منفي کړو او نور افغانان خپل ژوند ته خلاص اسلامي نظام خو به بېله شکه وي اسلامي نظام دپاره افغانانو 40 کاله ډېرې درنې قربانۍ ورکړې دي هر نظام چې هر نویت ولري هر ترکیب ولري هغه باید اسلامي وي اسلامیت یې مسلم ده خو دې باندې به انشاءالله فکر کېږي دا اوس اوس هم بحثونه هم روان دي مشورې هم سوي دي انشاءالله رهبري به په دې کې ښه تصمیم ونیسي بله موږ هلته دوه ستونزې درلودې اول د امنیت تامین موږ د میدان هوایي دپاره ځانګړی ځواک ترتیب کړی ده هغه به د امنیت په برخه کې د هوایي میدان امنیت ساتي دوم برخې تخنیکي ستونزې هلته بالکل ورانۍ رامنځته شوی ده امریکایان چې وتلي دي ډېر شیان یې تخریب کړي وو له منځه وړي دي موږ نن رسنیو سره هم شریک کړل او امید مو دا ده چې زر دغه تخنیکي ټیم زموږ وتوانېږي چې هر څه کابو کړي او بېرته پروازونه پیل شي بله موږ هڅه کوو اول خو لوی خدمات دا هم دي چې زموږ امنیت تامین وي امنیت په برخه کې ولسته ښه خدمت شوی امنیت تامین شوی ده دوم برخه په صحت برخه کې صحیح سکتور ته سرپرست معرفي شوی ده او کار روان ده بانکونو کې هم ابتدایي کار شروع شوی ده فعالیت یې پیل کړی ده رسنیزو برخه کې موږ تر هڅه پورې کوشش کړی چې هغه عرابه روانه وساتو همداسې د تعلیم و تربیې برخه کې هم هڅې روانې دي نورې برخه به انشاءالله زر فعالې شي امید لرو چې هر څه زر حکومت اعلان شي او هر څه نارمل شي ډېره مننه تسلیم مننه سلامت